کم سړی چې ښځه یا خور د پیرانو خواته ورپرېږدي که نه همدقسې بیا ورله ډانډت کوي. ګوره یو عجیب دی سایټ کې چې کومه ویډیو ښکاري، خوله مې پرې بدې ښکاري، خو دا یو ملګري راولېږله. السلام علیکم ملګرو، یو نوې ویډیو سره جي. دا سایټ کې چې تاسو ته کومه ویډیو ښکاري تاسو دې کې ګورئ په دې ښځه باندې دا پیر څه کوي، جعلي پیر دی یا جعلي ملا دی، هغه څه د عزت یې ورله تار تار کړه. او زه دا وایم چې کوم خلک جعلي پیر یا ملا له لور یا خور دقسې ځان له لیدي یا ښځه، اول خو ضرورت څه شو، خو د چا کور رانی چې د چا کور رانی نو اول پې دا خپل نغری او رانی دغسې ګورئ. او د دې کار څه دی چې دا د غیر محرم سره په کمرې ته یوازې ننوځي خو ځان پې ډانډت کوي که نه. نو نن به زه تاسو ته د دې پیرانو په هکله باندې چې کوم تجربه ده ما سما چې کوم څه د خلکو نه اورېدلي هغه به تاسو ته زه وایم چې دوی کوم چلونه استعمالوي چې دا ښځې دغسې پردی بې عزته کوي، شرموي. نمبر 1 د دې نه مخکې ما اورېدلي و یو جعلي پیر نو چې هغه له به ښځې لاړې دغسې ویل به چې یوه راپرېږدئ نو دننه ورته په کوټه کې پرتوغاښ تړلی و، ټیک شو. نو چې ښځه بیا دننه کړه ورته به یې ویل چې وسپړه پرتوغاښ، نو چې هغه به ټیک ښځه وه هغې به غوسه وکړه، ورته به یې ویلې تا ته خو ما څه بده خبره نه ده کړې، خو دغه ستن پورې تړل شوی پرتوغاښ دی دغه غوټه خلاصه کړه، الله پاک به بچي درکړي. او چې کومه به غوسه ونه کړه سسته به هغې به ورته ایسته خپل پرتوغاښ وسپړدو. نو دی په دې چل باندې بیا پردۍ ښځې غولي. دویم نمبر کې بل اوسه داسې چل کوي جي، دا ما د خلکو نه خبرې اورېدلي، وایي چې پیر له څنګه ورشي که نه نو هغه کوټې ته دننه کې اوسه کښېني د چا کور د ورانېدو دپاره چې په چا راله یا کوډې وکړه یا تعویض وکړه د بل مسلمان کور رانی، دا په کوم کتاب کې ده؟ نو پیر ورته څه ووایي په جواب کې؟ هغه اوسه لګیا دا ښځه لږه سسته کې او بیا ورته ووایي کوډه دله کوم یا دله تعویض کومه خو دا په جنوبت کې ښه کار کوي، یعنې په غسل کې. وایي ته داسې کار وکړه، ته لاړه شه چې د خاوند څه دی دا کار وکړه، او وایي زه بیا د ښځې څه وکړم، ټیک شو. نو هغه ښځه ها په مزه نرمېږي سستېږي. ښځه پړه کې دا سوچ کوي چې زه خو د دومره لرې ځای نه راغلی یم، یا ښکاره راغلی یم یا پټه راغلی یم، او بس راشه دا شی پې ووهه، ته به هم غسل کې او ښه شې او زه به هم شمه. نو په دې وجه باندې دا پیر دقسې چل کوي، پردۍ ښځې بې عزته کوي، شرموي. جعلي پیران یادوم بیا هم همدې کې ښه شته، شکر دی. خو جعلي د دې نه ځان وساتئ. زه وایم چې بس که زما څوک هم دا ویډیو اوري که نه نو زه وایم چې د دې نه ځان وساتل چې خبرې ما داسې وکړې ما پسې به څوک ردې بدې هم وایي کمنټونو کې، خو زه دا وایم چې دا کار به په هغه چا کي چې چا له زما په دې ویډیو باندې غوسه ورځي. اول ما کوله هم نه، خو ما ته هغه هلک دقسې ویلي وي که چا پې غوسه وکړه که نه یا کنځلې کولې وي د هغه خور یا ښځه به پیرانو پسې ګرځي. چې څومره هم د وسه کېږي دا ویډیو مخکې شیر کړه چې خلک په دې باندې خبر شي. او دغسې شته دی کونیان مولیان شته، کونیان پیران شته. اول خو ښځې له په کار نه ده چې ځان له ځي او ځي ته، بل په اسلام کې دا خبره نشته چې ته د غیر محرم سره ملاو شه او بیا په ځان له کمره کې، نو بیا خو به دا کار کېږي. ویډیو د سره ډېره شیر کړئ، او که چېرې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی را روانې ویډیو لپاره هغه هم سبسکرایب کړئ، او که فیسبوک کې ګورئ نو پیج لایک کړئ.